کتون کو دا د علمګنج پل له په کالام روډ باندې او تقریبا یو لس کال وشو چې دا سټیل پل لګیدل لري او دا غینه رستو دا پل جوړ شوی نه دی دا ډیر زیات خراب شوی هم دی او د مخ کورځو کې ته ستختیم باندې شوی وسې په کیسه ګټي موټي ور چولی دی ګاډي بو تارتایدل نو دا د دې پل صورتحال له او زمونږ فیډرل منیسټر مراد سعید د دې وزیر دی نو په کار دار چې د دې پل غم هو کی او فوري طور د دې پل د تعمیر احکامات جاری کی دا سره دا روډ دی نو تاسو نه ټول کندې کندې لري نو روډ ٹک شوی دی خو د عالمګنج پل او د تکوڑک دا دو پلونه دي چې د یو لس کال نه دغسې پراته دي او حالات ډیر ګډوډ دي.